بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم جابر خان ترخیل او تاسو ګورئ درسمن میډیا. نن زموږ ملاقات دی د حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمودي صاحب سره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. محترم تاسو ورځ مخکې بیمار وسم، یقینا طبیعت ټیک نه دی، خو صحت باره کې الحمدلله اوس ښه یم. دغه د مرۍ لږ تکلیف مې شته دی، خو الحمدلله چې څومره بیماري وه ختمه شوې ده. 2-3 هفتې لږ بیماري وه. الله تعالی دې د ګناهونو د کفارې ذریعه وګرځوي. جزاکم الله. تاسو د نوجوانان احناف مشري کې حسابېږئ، نو د دې جماعت مقصد نظریاتي جماعت دی، سیاسي جماعت دی، یا د عقاید محافظ جماعت دی؟ زمونږ نوجوانان احناف باقاعده دغه تنظیم هم نه دی، مونږ تر اوسه پورې دغسې ترتیب هم نه دی ورکړی، نه هم خیال شته دی. زمونږ نوجوانان احناف یو تحریک دی، انجمن دی، او په علمي بنیادونو باندې کار کوي. د اهل باطلو خلاف رد فرق باطلو موضوع ده. د اهل حق د عقایدو نظریاتو د هغې تحفظ کول او له د اهل باطلو مخنیوی کول، عوام مسلمانان د هغوی د شرورو نه، د هغوی د وسوسو نه علمي میدانونو کې خبرول او د مسلمانانو د عقایدو نظریاتو تحفظ کول، د هغې دغه مقصد دی. او الحمدلله چې په ډېر ښه ترتیب سره علمي ماحول کې مونږ کار کوو، ترتیب روان دی. تاسو یو بیان کې، چونکه بیان آډیو چې حضرت مولانا مفتی حضرت مولانا الیاس ګومن سے باره کې ویلي چې مخکې د اشاعت توحید و سنت جماعت زیرو طرف ته راکوز شو، خو بیا هغې یو پیره دې ته ټیم ورکړو، بیا رانغلل، د هغې د وجې نه دوباره د جماعت را پیدا شو. آیا دا بیان واقعي ستاسو یا چونکې آډیو یا د دې تردید کوئ؟ نو دغسې وه. د هغې نه وروسته زما یو ویډیو بیان هم وضاحت کې باندې وضاحتي راغلی و. اصل خبره دغسې وه چې د مولانا الیاس ګومن صاحب د خپل اتحاد اهل سنت والجماعت په نوم باندې کار و، زمونږ د نوجوانان احناف په نوم باندې کار و. زمونږ ترتیب دلته و، د هغوی خپله پالیسي ترتیب و، زمونږ خپل و. بیا څه وخت کې زمونږ په جماعتي سطح باندې یعنې پالیسۍ باندې څه معمولي اختلاف هم راغی. البته د عقایدو نظریاتو اختلاف هم کله نه دی راغلی. متکلم اسلام حضرت مولانا الیاس ګومن صاحب دامت برکاته مولا علی وحفظه الله ډېر لوی سړی دی، او هغه یقینا چې ډېر لوی خدمات دي، ډېر لوی کار یې کړی دی. دغه حوالې سره یو دا ده چې د یو مجلس کې سړی خبرې کوي، او هغه سړی پبلک خبرې په دوکه باندې ریکارډ کې بهر یې وباسي. نو زما د خبرو مقصد نه خو د ګومن صاحب په خلاف باندې خبرې کول، دغه کردار کشي کول مقصد دي، نه بل څه دي. البته د هغې نه چې کوم مطلب او مقصد دغه خلک اخلي، هغه غلط دي، باطل دي. البته ما دا خبره کړې وه چې د 16 فروری په حوالې سره مناظره جوړه شوله. هغه مناظره کې خو اول خبره دا وه چې پنجپیریانو مماتیانو د شرایطو نه انحراف وکړو، او د هغې نه یوه میاشت مخکې دلته په پېښور کې زموږ سره مجلس وشو. مناظرې د خاتمې اعلان دیو په خپله وکړو، چې په خپله یې وکړو د مناظرې د خاتمې. نو د هغې نه وروسته د تېښتې او د فرار او دا قسمه قصې نومونه ورکول یقینا دغه غلطه خبره او باطلو. البته پنجپیریان دغسې وو چې هغوی ته په دغه موقع باندې د پروپیګنډۍ یو موقع میلاو شوه. نو عوامو کې د مقبولیت کوشش بیا وکړو، خو الحمدلله چې زمونږ په وروسته ګزار چې په مونږ وکړو 2015 کې 1 اګست صوابۍ کې، هغې سره الله تعالی بیا ذلیله کړه. الحمدلله تر اوسه ذلیله دي او ذلیله به وي انشاءالله. ښه، لکه تاسو څنګه دغه بیان کې ویلي چې زیرو ته راغلل، آیا د دې جماعت څه داسې قباحت دي؟ چونکې په ظاهره خو هغوی هم د دین جماعت ځان ته وایي، نو څه داسې قباحت دي چې د دې زیرو ته راتلل باندې خوشحالي یا په هغې باندې دومره زور ورکول؟ نو دغسې ده چې همیشه باطل چې راځي هغه په دیني رنګ کې راځي. غوړ زیړ رنګ، نومونه، لباس دا استعمال کې ځکه عوام خو بلې طریقې سره نه دوکه کېږي. تاسو که ګورئ قدریه چې راغلي وو، تقدیر منکرین، نو هغوی هم د قرآن نامه اخسته. هغوی ویې د تقدیر مسله د قرآن نه خلاف ده. معتزله راغلي وو، جبریه راغلي وو، څومره باطل چې راغلي هغې ټول هم دغه نارې وې، توحید او سنت. نن زمانه کې پنجپیریان چې دي هغوی د توحید او سنت نامه اخلي، او د توحید او سنت په جامه کې هغوی شیطان له کار کوي. هغوی د اولیاء کرامو توهین کوي، هغوی د بنیادي عقایدو نه انکار کوي. مثلا حیات النبی صلی الله علیه وسلم نه انکار کوي. عذاب قبر چې کوم امت کې اجماعي صورت را روان دی چې عذاب یا ثواب دا د روح او جسد دواړو دپاره دی، هغوی دغه صرف د روح دپاره مني، د معتزلو په شان چې جسد په هغې کې شریک نه مني. یا دغسې
د دیو عقیده د رسول الله صلی الله علیه وسلم جسد مبارک چې کوم مدینه منورې روزه مبارک کې دی. خبره په نیمه کټ کوم چونکې اشاعت باره کې دا خبر روانه ده د اشاعت ډېر لوی مشران هغه عذاب قبر هم مني. په دې کې زما خزرایت صاحب سره هم خبره شوه، انټرویو کې خبره شته. او د روح مال جسد یعنی تعلق هم مني. د شیخ الحدیث مولانا امتیاز صاحب د جامع عربي اشاعت القرآن حضور باقاعده ویډیو بیان شته، هغې مني. ده اصل خبره دغسې ده، دیو همیشه د خپل صفحین چې کوي مونږ عذاب قبر منو، خو مونږ چې د کم تپوس کوو هغه دغې ته دیو نه راځي. مونږ ورته وایو دغه جسد او روح دواړو دپاره تاسو عذاب ثواب منئ، د جسد یو عنصري دنیوي دپاره عذاب یا ثواب منئ که نه. هغې کې دیو خاموشي شګو کې اوبه بوځي، بوسو کې اوبه بوځي. همیشه خپل مشران خپل کشران د ټوله په دې کې په تیاره کې ساتلي. تاسو به کتلي د شیخ توحید صاحب کتاب د مسلک الاکابر، په هغې کې مولانا نور محمد تونسي صاحب رحم الله د 104 سوالات تنقیحات وکړه، د جواب ورنکو. الټه دلته دیو یو ملا د مفتی ایاز په نوم هغه د نه الټه سوالات وکړه، 134 سوالات. مولانا نور محمد تونسي صاحب رحم الله هغه له جوابات هم ورکړه، الټه د هغه نه 300 سوالات وکړه. تر اوسه پورې په دیو باندې قرض د مجموعي سوالات په نوم چاپ دی. هغې وجه سره چې دی کې د دیو عقیدې تبوسونه شوي دي، خپل عقیده دیو پټوي. لو زموږ سوال دا دی چې دغه دنیایي جسد دپاره عذاب او ثواب منئ که نه منئ، هغه دیو پټوي. دویمه خبره دار د تعلق خبره چې کم کوي هغې کې هم دوکه ورکوي. مونږ حوالې په دې راجمع کړي هم دي ما. کله چې دی ووایي تعلق منو، حیات منو، نو هغه حیات څه شی مني؟ د روح دپاره حیات منو. نو د روح حیات ته قرآن روح حیات نه وایي. قرآن وایي اعوذ بالله من الشیطان کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا، څرنګې کفر کوي تاسو وکنتم امواتا، وایي تاسو مړه، الان کې ارواح هغې ته د ارواح هغه ژوند ته الله د سره ژوند نه وایي، مرګ ورته وایي. دویم نمبر دغه سره کم تعلق چې دی وایي تپوس ته وکړي څه تعلق. اوس یو اهل سنت والجماعت تعلق مني. اهل سنت والجماعت تعلق دا مني چې روح په اعلی لیین کې یا په سجین کې دی، دغه روح د جسد سره تعلق دی. داسې تعلق دی لکه نور چې دی د هغې شواګانې شاه عبدالعزیز رحم الله مثال ورکړي، دلته لګېږي، په هغې سره میوې پخېږي، کارخانې چلېږي، حرارت یې راځي. دغسې د روح د جسد سره یو قسم تعلق دی، تعلق حیات ورته ویل کېږي چې په هغې سره د عذاب یا ثواب ادراک کولی شي. دیو پنځپیریان چې کوم مماتیان چې کوم تعلق وي دې طور ته څه تعلق؟ بس مړه څنګه چې د عاشق او معشوق په خپل منځ کې تعلق دی، نو د عاشق او معشوق خپل منځ کې څه تعلق دی هغه ته ووایه راته. نو یقینا هغه د تعلق په نوم چې کله ته ایثار کې صرف د ځان خلاصولو دپاره دا خبره کوي، نور یقینا چې دوی ته مونږ وایو دغسې صفایي مور کوي چې مونږ عذاب قبر منو. مونږ درته دا نه دي ویلي د عذاب قبر صحیح صورت چې کوم دی تاسو د هغې نه انکار کوئ. دغسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جسد مبارک چې روضې مبارک کې د مدینې منوره کې دفن دی، هر دیو په نز نبی نه دی، نبی صرف روح هغه تلی دی. دغه رنګې ردیو توسل بزوات الفاضله چې کوم ځایي صورت دی د هغې ته شرک وایي. دغسې سماع الموتی یو اختلافي مسله را روانه ده. دی وایي څوک چې وایي چې مړی یورې نږدې قبر والا هغه پکې راولي، نو دا مشرکان دي، شرکي عقیده. نو په دې کې د جمهور امت صحابه کرامو تابعینو تکفیر کېږي. دغسې نور بنیادي عقاید د هغوی چې دي هغه غلط دي او امت د ګمراه کولو کوشش د توحید او سنت په نامه باندې کوي. الله دې دوی د شر نه امت محفوظ وساتي. په اشاعت کې لازمي خبره د لوی مشران تیر شوي دي لکه غلام الله خان صاحب رحمت الله علیه، مولانا طاهر صاحب رحمت الله علیه، نور داسې لوی علما پکې تیر شوي. تاسو یو بیان کې دا ویلي چې د دې کوم مشران مړه شوي دي هغې بیا د مخ ښودلو قابل نه وي او نور څه داسې الفاظ پکې. نو یو خدا ده چې تاسو نومونه واغسته، په دې کې یو شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله یقینا هغه پنځپیری نه و، هغه دیو د غلط فهمۍ شکار دی، غلط بیاني کوي. شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله زموږ د کابرو سره په دې عقایدو کې دستخط کړی و. بیا شیخ غلام الله خان صاحب په حوالې سره مولانا عبدالمعبود صاحب چې 20 سال هغې خادم پاتې شوی، عقیدې شیخ القرآن په نوم دغه کتاب راغلی دی، پوره تفصیل سره لیکلی. باقي د نور مشران نو یقینا چې هغوی د خپلو کشرانو ته غلطه لار پرېښې ده، په غلطه لار یې روان کړي دي. نو بس اوس الله ته ورغلی دي، د څه چې مستحق یې الله دې ورسره هغه وکړي. په نن سبا دور کې یعنی د دیوبند یو ترجمان جماعت حسابیږي وفاق المدارس، اگر چې تعلیمي بورډ د خو یو ترجمان بورډ حسابیږي، نو دوی ځان سره په وفاق کې شامل کړي. که دوی دومره غلط وي نو دوی ته پکار نه دي چې دا د وفاق نه لرې کوي، ځکه چې نوي طلبه اعتماد وي په علماو باندې یا په وفاق باندې. نو که دوی ځان سره شامل کړي دي نو نوي طلبه ته دا غلط لار خپله نه ښیي. نو اوله خبره خو دا دی، دا سوال د دیو نه پکار دی، زموږ دغه قاعدو ته شرکي وي بیا زموږ بورډ کې میسا خلي هغې خو یقینا زه غلط کوي، خو وفاق والا هم یو خپل ذمہداري. نو یو خبره خو دا ده چې اول خو د هغوی نه دغه سوال پکار دی، دویم دا ده چې
هغوی خپل کوشش هم وکړو چې خپل بورډ جوړ کړي، خو څه داسې قابل ذکر مدارس ورسره شته دی نه چې جوړه کړي. دریم نمبر دا ده چې زمونږ د بورډ اولنی مشر که تاسو وګورئ مولانا خیر محمد جالندري رحمه الله، نو دا بورډ چې څوک مشر و او څوک یې بنیادي بانی و، هغه خیر الفتاوا اولنی جلد کې دارالعلوم دیوبند فتوا هم نقل کړي، خپل هم لیکلي چې پنځپیران ګمراه دي، اهلسنت نه خارج دي، مستقل امام جوړول مکروه تحریمي دي. بیا شیخ سلیم الله خان صاحب رحم الله چې ډېره زمانه پاتې شوی و، هغه به تاسو زمانه ښه پېژنئ چې دغه په هر تقریر او تحریر کې ګمراه ورته ویلي دي. دریم اوسني چې کوم مشران دي د هغوی په نظم ګمراه دي، البته هغوی به خپل یو مصلحت ته ګوري شاید، او ما چې څومره اورېدل دي هغوی شاید دغې ته ګوري چې یاره د دیوبندیت په نوم باندې دوی یو بل بورډ جوړ نه کړي، زمونږ یو تقسیم را نه ولي، نورو زمونږ مطالبه ده چې لرې یې کې ویې باسي، نور هغه مشران دي هغوی پوهېږي څه مصلحت به وي، والله اعلم. دغسې د لکه کوم نومونه چې تاسو مولانا سلیم الله خان صاحب رحمت الله علیه خپله دارالعلوم تعلیم القرآن راجه بازار راولپنډۍ ته راغلي وو، نور ډېر غټ غټ علما راځي، د اشاعت مختلف مدرسو ته راځي، هغه چې هر څه مسؤلیت په دغه باندې راځي، خو یو مذاکرات دپاره نه راځي بلکې بیانونو دپاره راځي او امت ته یا دا یو پیغام ورکوي چې دا زمونږ خلک دي، نو دوی بیا غلط نه کوي؟ نو اصل کې دا سوال هغه ځای کې وکړه چې پنځپیر ته کله دې ورغلی وی د اشاعت او زه وایم دیو چې کله پنځپیر ته راغلی وی یا دیو داسې بله قابل ذکر مدرسې ته راغلی وی، نو بیا به دغه سوال کومه خبره چې د تعلیم القرآن ده هغه د شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله په نوم او هغه ته منسوب ده. ما ولې ویل چې شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله پنځپیری نه و، دی په زور به هغه دغه ځان ته منسوب کوي. او دویمه دا ده چې د شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله به زوی چې کوم دی مولانا اشرف علي صاحب، अब تاسو کتلی چې د پنځپیرانو سره په دې سیزونو کې نه دی باقاعده چې کله خبره راشي الټا هغوی رد کوي، نو د هغوی د مدرسې په حوالې سره زمونږ کابر هغه خپل ګڼي، ځکه چې شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله زمونږ او د هغوی پنځپیریان چې دي هغوی ځان ته منسوب کوي، هغوی هملته ځان دعویدار ګڼي، قبضهدار ګڼي، دې وجې نه کوشش کوي چې دا ځای د لاسه ونه وځي. نو د دې وجې نه دواړه طرف نه پاک یو بیا که تاسو ته دا هم پته وي که شیخ سلیم الله خان صاحب رحم الله هلته راغلی دی نو هلته یې کومه عقیده بیان کړې ده ټوله دنیا ته پته ده. چونکې پنجاب کې هم اشاعت شته، دلته ورته پنجپیر وایي، هلته ورته اشاعت وایي، نو ستاسو په نزدیک بیا دا چې کوم احکام دي لکه ضلالت وغیره کوم فتوی لګي د نور ځینې علماو طرف نه منسوب دي دې طرف ته، نو دا بیا صرف دې پنجپیر والته دي یا هغه د پنجاب اشاعت او دې پنجپیر ټولو طرف ته منسوب دي؟ نو یو خو چې کوم پنځپیریان دي اشاعت ورته وایي که پنځپیر هغې ټولو باندې دغه فتوا ده، یو خو د شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله دي خبره ده، نو هغه خو یقینا چې زمونږ علما د هغې په باره کې نرمي کوي او د هغې په باره کې وایي چې د هغوی دغه عقاید نه وو نه دي، نو هغه د دغه فتوی نه بهر دي، باقاعده دغه عنایت الله ګجراتي والا ډله او دا ټول په دغه کې یو ځای شریک دي، یو ډله ده. نو د هغې د وتلو دپاره څه الفاظ داسې مطلب مستثنا کېدو، ځکه چې هغې هم ځان ته اشاعت وایي، اشاعت القرآن کې هم داسې د هغې رسوخ شته دی او ټول ځان ته هغوی هم اشاعت وایي. نو یو فتوا په چا باندې د اشاعت د وجې نه نه لګېږي، تاسو ته که دا پته وي اشاعت التوحید و سنه په نوم چې کوم تنظیم جوړ شوی و د مولانا حسین علي صاحب رحمه الله شاګردانو یو تنظیم جوړ کړی و، په هغې کې شیخ سرفراز خان صفدر صاحب رحمه الله وغیره ګڼ علماو، کله چې دوی بې اعتدالي شروع کړه، تجاوز یې شروع کړو د حد نه، نو 70 علماو چې هغوی مستقل کتاب لیکل د هغې نه براعت وکړو، سیټ ته شوتي د دغه اشاعت په نوم تنظیم نه. نو فتوا چې په یو چا لګېږي هغه د عقایدو نظریاتو د وجې نه لګېږي، د یو تنظیم یا ګروپ د وجې نه په چا نشي لګېدی. نو بیا چې کوم علما لکه ډایرکټ د جماعت په نوم باندې فتوا لګوي چې اشاعت والا داسې دي یا پنجپیر والا داسې، نو هغې ته څه د استثناء الفاظ نه دي استعمالول پکار؟ نو خبره دا ده چې جماعت اکثریت هم دغسې دی، وللاکثر حکم الکل، نو دغه باقي چې پکې کومه ډله ده اوس د حضرو والا او مولانا عبدالسلام صاحب والا یا د شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله، نو تقریبا چې پکې 2% یا 3% هم نه دي، نو حکم چې بیانېږي هغه عمومي خبره یو عمومي دغه باندې بیانېږي او دلیل اکثر حکم الکل په بنیاد باندې بیانېږي، د دې وجې نه استثناء خو وله به ضرورت وی چې کله دې حضراتو په باره کې خلک مشکوک وي او ورته پته نه وي، نو هغه ټوله دنیا ته پته چې دوی دغه عقاید نه لري، دغه نظریات نه لري، هغې په بنیاد باندې استثناء ته هم ضرورت وي نه. ښه یو تپوس د تبلیغ والو باره کې کول غواړم چې تبلیغ ته پنجپیر والا یا اشاعت والا لاړ شي، نو ځینې طلبه کرام یا علما کرام دا وایي چې دوی د مسجد او د امامت بچ کېدلو دپاره ځي، نو هغه خو دا د هغوی د الله معامله ده تقریبا، نو آیا داسې حکم لګول یا داسې فتوا لګول یا داسې خبره کول څه زیاده مناسب ده که نه، د دې نه کول بهتر دي؟ اصل خبره دا ده که نه چې د پنجپیریانو اشاعت والا په نسبت باندې تبلیغي جماعت میشن غلط دی،
د هغوی عقاید نظریات شرکي کفري دي، د هغوی په اعمالو کې بدعات دي. اوس ته ووایه چې یو سړی د چا مشن غلط ګڼي، عقاید نظریات یې کفري شرکي ګڼي، د هغوی اعمال ته بدعت وایي، بیا په هغې کې تلل څه معنی لري؟ همدغه خبره ده چې د خپل ځان د امامت بچ کولو دپاره او د خپلې ځان ته خو وایي موحدین، خو هغوی ته پته چې روټۍ هم بندېږي بیا. نو بس د دغه مجبورۍ د وجې نه یا بعضې داسې د تبلیغي جماعت د تایید حاصلولو دپاره هم پکې ډېر ځي، بعضې پکې دي زما خپله کتلي دي. نور د هغوی کتابونه چې کوم لیکلي درسونه او بیانونه هغه ټوله دنیا اوري چې تبلیغي جماعت ته کافر وایي، مرتد ورته وایي، بدعتیان ورته وایي، یهودیان نصرانیان د ټولو کتابونو کې لیکلي دي. نو ټوله دنیا ته مخې ته ده، یقینا چې همدغسې ده. شیخ طیب صاحب انټرویو کې باقاعده دا ویلي دي چې موږ تبلیغي جماعت د دیوبند یو اصلاحي جماعت ګڼو. البته د درس قرآن باره کې هغه دا ویلي چې کوم ورته نه کړي دا غلط کې نور صحیح ورته وایو. نو یقینا چې کوم کس تبلیغ کې خو اول بریلی وي بل عقاید والی، او چې تبلیغ کې لاړ شي هغه صحیح شي، نو بیا د دې لپاره دا حکم څنګه؟ نو هغه صرف یو سیاسي بیان به اوس ورته پته ولګېږي چې تبلیغیانو د وجې نه مونږ خرابېږو. تا که ته پته وي د دې مفتي توصیف دی چې هغه یو آډیو کلیپ به تا اورېدلی چې هغه وایي تبلیغیان غټ کافران دي، تبلیغیانو پسې چې کوم بد رد هغه ویلي، خو چې اوس ورته پته ولګي آډیو عام شو چې روټۍ مې بندېږي، پروس کله هغه خپل بیان راغی چې ما نه دي ویلي تبلیغیانو پسې، او ما بیا دغه آډیو کلیپ بیا ویډیو ته پیش کو، میډیا ته ما پیش کو. نو یقینا دا د هغوی سیاسي بیانونه دي. نور د خان باچا صاحب د دې ملا د کتابونه هغه د پنجپیر نه چاپ شوي دي، د دوی د پنجپیر علما دي. ښه دغسې د غیر مقلدینو په ذیل اعمال چې کوم لیکلی دی د هغې کې شیخ طیب صاحب تقریض لیکلی دی، هغه وایي زما خواهش دا و چې د شرکیاتو بدعاتو نه پاک په ذیل اعمال ولیکلی شي. اوس وایي زما ټولو وروڼو ته دغه دی چې دغه په ذیل اعمال نه چې خرافات شرکیات پکې دي د هغې نه ځان بچ وساتي، او دا په ذیل. نو اوس ته ووایه چې د چا په کتاب کې شرکیات پکې دي، بدعات پکې دي، خرافات پکې دي، شیخ طیب بیا هغې ته صحیح م وایي. دی د کتاب باندې تقریض موجود دی. دغسې دریم نمبر تحفة الاشاعات چې کله ولیکله شو د شیخ طیب په مشوره په حکم په خواهش لیکلی شوی دی، نو د دې سره په څه وکړو؟ دا صرف سیاسي بیان دی، منافقت دی بالفاظ دیگر. تبلیغ کې چونکې هغې خپله نه دي تللي، یقینا کارکنان یا داسې علما دي چې مدرسین فراغت وشي، نو هغوی په دې خبرو کې هغوی سره متفق نه وي. دویمه خبره ده نور هم داسې علما شته چې هغوی د تبلیغ ته بد وایي او یا طارق جمیل صاحب ته بد رد وایي، په غټو اکابرو کې هم تېر شوي دي، نو هغوی باره کې بیا څه حکم دی؟ اصل بنیادی خبره دا ده که نه چې دا مونږ ته غټ سوال هم بیخیږي. ښه ده تا وم کو اکثر طلبا هم وایي یاره چې دوی هم کتابونه په دې لیکلي بغیر شیخ سلیم الله خان صاحب تبلیغیانو پسې دا ویلي فلا فلا فلا. ګوره په دې ځان پوه که یو یې تنقید برای اصلاح دا زمونږ اکابرو کړی هم دی کیم او ویبم. کله چې تنقید برای اصلاح ختمه شوه هلته د خیر په ځای باندې بیا شر خورېږي، خیر ختمیږي. تبلیغي جماعت نگراني علمای دیوبند کړې ده کوي، کوم ځای کې چې هغوی غلطي وګوري اصلاح یې کوي، رد هم کوي، او دا زموږ د علماو فرض هم دي. شیخ حسن جان سید رحم الله کړي، شیخ د ټولو شیوخو کړي. خو ګوره دا دی تنقید برای اصلاح، دا اکابر زمونږه نه د تبلیغي جماعت مشن ته غلط وایي، نه عقاید و نظریاتو ته غلط وایي، نه فکر ته غلط وایي، نه کار ته غلط وایي، نه اعمالو ته بدعت وایي. ٹھیک شوه؟ بل دې پنجپیریان اشاعت والا هغوی د تبلیغي جماعت مشن غلط ګڼي، عقاید نظریات یې غلط ګڼي، طریقه کار سره اختلاف کوي، اعمال بدعت ګڼي. نو هلته چې کم اختلاف کیږي او تنقید کیږي هغه تنقید برای تنقید دی او په مشن حملې دي. دلته چې کم تنقید کیږي هغه تنقید برای اصلاح دی، د لارې کولاوهلو دپاره کیږي. ته ووایه که مولانا طارق جمیل صاحب یا بل یو تبلیغ بلاین کې هغه یو غلطي کوي، دا زموږ د علماو فرض دي چې په هغې رد وکړي. که مونږ علما رد نه کوي دا خو د یهودیت شو. بیا البته دغسې رد که زمونږ یو عالم کړی وي چې هغه چې د تبلیغي جماعت عقاید نظر شیخ زکریا صاحب رحمه الله شرکیات لیکلي، غټ مشرک و نعوذ بالله، غټ بدعتي و نعوذ بالله، غټ یهودي و، غټ ګمراه و نعوذ، ودې ښایي مونږ ته په ریکارډ انشاءالله قیامت پورې به ونه ښایي. زمونږ دغسې یو عالم کېدی نه شي چې دغسې کار دی وکړي. باقي تنقید برای اصلاح هر دور کې شوی دی، کېږي به، او دا حفاظت دپاره کېږي. او د دیو دا چې دی تنقید برای تنقید دی، هغوی د دغې مشن بنیادي عقایدو سره اختلاف دی، هغه دواړه جدا جدا دي، یو بل باندې قیاس کول غلط دي.